د جرمنی د بهرنی چارو وزیر انالینا بیربوک وایي طالبان په غلطه لار روان دي او تر هغه چې پکړونه کې بدلون نوي راغلی څوک به په رسمیت ونه پیژني او روابط به ورسره عادي نه کړي. نړیوال ټولنه باید متحده او په ګډه ودرېږي. طالبانو ته په زغرده وایي چې تاسو په غلطه لار روان یاست او تر هغه چې دوی په دې لار روان وي د افغانستان د مشروع حاکمانو په توګه د هغوی په رسمیت پیژندلو او ورسره د روابطو عادي کولو لپاره هیڅ فرصت نشته. مرمن بیربوک وایي د طالبانو له کبله خلک بې وزله شوي او کړېدلي دي. میندې او پلرونه نه پوهېږي چې څنګه خپلو اولادونو ته ډوډۍ برابره کړي. نجونې له تعلیم څخه بې برخې دي او ښځې تقریبا په عادي ژوند کې له ګډون څخه ایستل شوي. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر زیاتوي تر اوسه له 14,000 زیات افغانان د پاکستان لارې جرمني ته تللي او په دې برخه کې به د هغو افغانانو سره خپلو مرستو دوام ورکړي چې غواړي هېواد پرېږدي. Pakistan has been our closest and most پدې برخه کې پاکستان زموږ تر ټولو نږدې او د باور وړ ملګری دی. په تیرو څو میاشتو کې زموږ د نږدې همکارۍ لارې له 14,000 زیات افغانان چې زیات له خطر سره مخامخ وو د پاکستان لارې آلمان ته سفر کړي تر څو خوندي او له ویرې پرته نوې ژوند پیل کړي. بلخوا د بشری حقوقو د څار سازمانوي افغانستان د نړۍ په کچه د میرمنو د حقوقو له جدي ناورین سره مخامخ دی. دغه سازمانوي که څه هم ملګرو ملتونو د اسلامي همکاري او سازمان او نړیوالو په افغانستان کې د میرمنو د بد وضعیت په اړه اعلامیې خپرې کړې او د طالبانو کړنې غندلې خو دې اقداماتو د طالبانو کړنې نه دي بدلې کړې او اوس د دې وخت رارسېدلی چې پر وړاندې جدي اقدام وشي. مونږ له هیوادونو او سازمانونو څخه غواړو چې پر اعلامیو سربیره د نړیوالو غبرګونونو د همغږۍ یو رښتینی پلان دې رامنځته کړي تر څو طالبان د دې سرغړونو له کبله مجازات کړي. مونږ تمه لرو چې شپږ مشخص هیوادونه د دې هڅو لپاره اقدام وکړي او د هغه شپږ هیوادونه دي چې ویلي دي چې د فنمستۍ بهرنۍ سیاست ته ژمن دي. په دوی کې کاناډا، فرانسه، آلمان، مکسیکو، ناروې او سویډن شامل دي. مونږ غواړو دا هیوادونه ژر تر ژره سره راټول شي او پلان جوړ کړي چې څنګه نړۍ د طالبانو سرغړونو ته ځواب ووایي او څنګه کولی شي د نړۍ ټول هیوادونه په دې هڅو کې سره راټول کړي. بلخوا افغانستان لپاره د امریکا ځنګړي استازي تامس وست د متحده عربي اماراتو د بهرنیو چارو وزیر احمد آل سایق سره په لیدنه کې پر افغانستان او نورو مسلو خبرې کړې دي. خغلی وست په ټویټر لیکلي متحده عربي امارات د سختو مسایلو د یو مجموعي په اړه تجربه لري. موږ دواړه ژمنو چې ووینو طالبان د ترهګرۍ په وړاندې خپلې ژمنې پوره کړي، د افغانانو حقونه خوندي شي او د افغانستان اقتصاد باثباته شي. څو ورځې مخکې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د امریکا کانګرس ته د خپل کلنی راپور وړاندې کولو پر مهال وویل چې په افغانستان کې د طالبان تر حاکمیت لاندې د مذهبي آزادۍ وضعیت د پام وړ خراب شوی دی. په ځانګړي ډول د طالبانو حکومت په ټولنه کې د ښځو او نجونو د زده کړو، کار او مشارکت اساسي حقونه د دین تر بیرغ لاندې بهانې سره ځپلې دي، خو طالبان تل دا ډول تورونه ردوي. وحید فیضی، امریکا غږ، واشنگټن.